پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام په مجلس کې وسړی ناشو په ځان سره ویل الحمدلله حمدن کثیرا طیبا مبارکا فی. دا یو روایت دی. بل روایت کې پیغمبر اسلام پر رکوع یو سړی رالی چرالی پر رکوع کې د الله د رسول سره ملاو سو چې سمع الله ولمن حمده ویل سولا د بیا د ځان سره ویل ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی. دا تور چې ویل پیغمبر اسلام سلام وګرځوي یا پیغمبر اسلام په مجلس کې ناس ول دا تور چا ویل اصحاب پریشان سو چې او وای دا څنګه خبره سو دا خو مطلب غلط کار وسو د الله رسول پښتنه وکړه چا ویل دا توري د ژغ نه کوم د الله رسول پرمهال ډیر زوره ور توري ویل دا چا ویل صحابي ولارسو ولیا رسول الله دا ما ویل د الله رسول ته پرمهال زما دي په خدای سره قسم زما دي په خدای سره قسم یو روایت کې ديار لس فرشته چې په دامي جلس کې ناس چا ویل په اغبل روایت کې مشکات سره حدیث چې د المانزه په المانزه کې چا ویل د الله رسول فرمای دیار لس فرشته په ناس مجلس کې ولس فرشته په غد المانزه په مجلس کې د الله رسول فرمای په خدای دې می قسم می دیار لس یو ولس فرشته په منډراله دا ستات چې کوم ذکر د الله پاکي بیان کړه پر راو ګرځي دي هر ملائکه دا کوشش وو چې دا ذکر زده الله دربار لره اول ویسه دا کلمه زد الله دربار لر اول ویسم د الله رسول فرمای په خدای دې می قسم دومره زبردست کلمه دی وای دا هر ملائکه کوشش دا ولو چې زد کلمه وایم وویل شوی هر وی کوشش دا و چې زی الله ته جر ورسو ډیر زور ور کلمه دی وای وسم کتا سو چې منځ کوي فلمانځ کې یو امام دی ربنا ولک الحمد که امام جر لاړی سجدی لري جر لارسه لکه عام طور داسې امامان ستاغه په مابین کې څه دریج لکه حذیفه راواخله د حرم امامان راواخله ډیر علما راواخله که په امام پسې ولاړې کنه ولاړ په مابین کې ټیم پیدا سو ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی دا وای د الله رسول فرمای په خدای دې می قسم ولز فرشتي په منډراله راو ګرځي دی یو د بلې کوشش دا کوي چې دا کلمه زجر ته الله پر ورسو د الله دربار لره ورسو پاین دا کې به دا کلمه وای خامہ خابه وای نه د معلومه د ازما استاد ایمان داسې مثال دی لکه لاټری سړی واره شی واخی هغه خالی وخیش دویم واره شی واخی هغه خالی وخیش لسم واره شی واخی هغه خالی وخیش سلم واره چې شی واخستې په هغه کې یو شی راووز چې راووز تا څو تاوان کړی واغه ګرده پکې را مجراس اغه ټول تاوان چې دی اغه دغه یو شی چې دی اغه کور کې دغه رقم د ازما استاد منز زما استاد ذکر زما استاد تلاوت زما استاد مطلب استغفار زما استاد درود شریف کېدلې چې په دې کې یو خبره والله ته منزور شي اغه ما ته چې نور ویلی و اخو شی نس ملاو پر دا خبره دومره شی را ته ملاو شل کپر ټول خبره چې ته ملاو شي نو د الله رسول فرمای تاسو په مجلس کې هم دا خبرې کوي لکه هغه صحابي چې وایي او کبه په مجلس کې نه په مانځ کې دا رکو سره پورته سمع الله ولمن حمدا سيسلو او ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه سيسو دا تو روایت او ډیر ثواب لري ډیر اجرونه دي او ډیر لوی شي چې دی هغه الله رب العزت و ما و تا پر دې خبره چې دی هغه راکې دا خبره ختمه شوه.